بسم الله الرحمن الرحيم. درس زمونږ ګوټه کې اوسېږه. اډوانس فاینډ موبایل فاینډ موبایل اوسې ازو چیرته ګوټه ته راځو. دا هوم او فایل مینو کې لږ زره درس ته نور اخته به درس ډیر زیات نشته دی زر زر خلاصي کې بیا ښه کېدای شي وا ټاپ شلی مونږ په دوه ورځ کې وایو په دې خاطر باندې دا دوه مینوګانو یا دا دوه ټاپ باندې ما ډیر زیات کار وکړ او دفترونو کې چې تاسو کار کوئ هم دا دغه درې مینو هغه زیات استعمالېږي. دا هوم انزرت او انزرت هم ډېر کم پیج لی اوټ انزرت هوم او فایل دا ټبونه ډېر زیات استعمالېږي دفترونو کې. نور اخر چې دغه دونه په درد نه خوري استعمالېږي ښه ګوره ګوټو کې د فاین شارټکټ کې چې ده کنټرول اف ده د فاین شارټکټ کې صحیح شو. د ګوټو شارټکټ کې چې ده کنټرول جی ده په کې د ریپلیس شارټکټ کې کنټرول اچ ده په کې چې ده کنټرول اچ ګوره کنټرول اچ ریپلیس کنټرول جی ګوټو او کنټرول اف هم فاین ده صحیح شو. نن نن زمونږ درس ته ګوټو زه د تړې لیکل کوم دوه لیکل مې وکړه تقریبا ديار له صفه لیکل ما وکړو څو صفې شو ديار له صفې اوس غواړم یوې صفې سور له صفې اول صفې نه دویمې ته لاړ شم درېمې ته لاړ شم لسمې ته پنځه لسمې ته اول لاین ته دویم لاین ته دې لپاره موږ ګوټو استعمال کوو. کنټرول جی باندې مې کلیک وکړ شټر کې مو واسه ما ته وایي ګو ټو وات چیرته ځې کوټ څنګه ته ځې جرمني ته ځې امریکې ته ځې چیرته ځې هندستان ته ځې زه ورته ما بوزه پیج کې دغه سره پیج ته مې بوزه کوم پیج ته انټر پیج نمبر زه ته ما بوزه ګو لسمې صفې ته ګوټو وای دا سویمه صفه او سویمه کې شما اول ته مې بوزه ګوټو سویمه ته راغلم سور لسفې دي او فعل په کوم صفه کې په همدې شکل دا نور دي. مثلا ګوره سیکشن دلته مې لیکل کړو دا یو سیکشن شو امریکا افغانستان لاندې راغلم بل سیکشن اچوم لاړم سیکشن کوم ځای نه اضافه کیږي پچھلی اوټ لاړم بریک ته لاړم او کنټینیو کنټینیو نیو سیکشن راوړي دلته مې راغلم امریکا چې انډیا بیا مې لاندې مساوي ارندي دومره لیکل اوس کوم سیکشن کې ما ګوره زه اوس دویم سیکشن کې ما کوم سیکشن کې ما دویم کې اوس اول کې شوم اوس غواړم ما بوزم ته ګوټو ما بوزم سیکشن ته مو بوزم کوم سیکشن ته ما تا وای زه تم دویم ته مو بوزم وای دویم اول ته مو بوزم اول پوښ خبر باندې باندې شکل باندې ما بوزم لاین ته کوم لاین ته مو بوزم اول ته دویم ته دولسم ته وګوره اتلسم ته بوزا ولسم ته پم دې شکل باندې موږ سره بک مارک دی کومنٹ دی فوټ نوٹ دی انډ نوٹ دی دا ټول شان ګور کا کومنٹ دی موږ سره ریویو مینو کې دی بک مارک دی موږ سره ریفرنس هغه ته او ریفرنس مینو ته شری شو دلته اوسو ګور موږ سره په نوم بک مارک وبخي انزرت مینو کې دی بک مارک دلته ما سره شته کنه شته وګور دلته څه شوي څه شوي څه شوي خدای دا دغه بک مارک په همدې شکل باندې ګوره فوټ نوټ او ان نوټ او چکل دلته راشم زه ریفرنس ته وګورم فوټ نوټ او ان نوټ لکه دا ورسته تر ازي فقط دغه کار چیرې کوواړي اول فوټ نوټ لاړ شي دویم فوټ نوټ لاړ شي کوواړي ان نوټ لاړ شي کوواړي کومنٹ لاړ شي پوښ په خبر باندې کوواړي بک مارک ته کوم بک مارک ازي فقط دلته نمبر ورکه ارزښت ته وي دا د شکل د ګوټو کار کوي صحیح شو نور سره مخ غوي په دې باندې دا موږ سره چې شي دا هوم کې هوم ټاپ کې موږ سره ګوټو هغه نور څه موږ سره دی ریپلیس ریپلیس خو موږ تاسو نو ویل فکر کوم پاتې دی کار خو دا به موږ مخ کې ویل وسنګ مانه پاتې شو خپار صورت باندې راځو ریپلیس ته ریپلیس څه کار کوي زه دلته راځم ګوري لیکل کوم عمر کې چې واټ از کمپیوټر ان واټ فار وی یوز کمپیوټر چی داسې لپاره استعمال کیږي دوه لیکل ما وکړه دې کې مې دا یو کمپیوټر واغس د درنګ مسور کو د دې بل مې واغس د درنګ مسور کو او د دې بل مې واغس رنګ ورته سور کو دا مې واغس رنګ ورته داسې کو دا مې واغس رنګ ورته داسې کو دا مې واغس رنګ ورته داسې کو او دا مې واغس رنګ ورته داسې کو زراړم کنټرول اچ او تم ریپلیس کوم تا چی شي ریپلیس کوم تم ما تا واخل بدل کا کمپیوټر
پچی شي باندې پی سی باندې. اوس ګوره ریپلیس یو یو بدلی ګوره, دام بدل شو دام بدل شو دام بدل شو دام بدل. ران مونږ چې سره کار نه لري, فقط لیکل څه کوي بدلی یو تاو بس ګوره دام. او که ټول غواړي بدل شي ریپلیس حال صحیح شوه, ریپلیس حال څه کوي ټول دته یو سر نه بدلی دته بس. زه غواړم نه ورته ماته بیرته واخله دا پی سی بدل کا چی سره کمپیوټر سره ریپلیس حال ټول بدل شو کنه شو بیرته پخوانی حالت ته. اوس زه وایم چې نه ماته هغه کمپیوټر ماته واخله کمپیوټر بدل کا چی سره پرسنل کمپیوټر سره. پرسنل کمپیوټر څه وایم, دې کمپیوټر ته وایي پرسنل کمپیوټر. دا کمپیوټر بدل کا چی ته دی خو اډوانس ته مور ته ځم. ورته وایم چې نه اغه کمپیوټر بدل کا چې دا اغه فارمټ سره کمی دا اغه رنگ سره کمی رنگي زورتم چې فون کلر سره کمی سوري اغه کارته بدل ک نور م بدل واره دا صحیح شو. او لیکل می سره کمی او لیکلم بولډ وسی اوکي. اوس ته وګورم صرف دغه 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 بدلېږي ریپلیس ګور شین رنگ ته واسه کمی ته واسه شروع دا ټول بدایم بدل کدایم بدل کړ. ها زه څه کوم کنټرول زد کنټرول زد دا ریکل ویخ ډیلیټ کوم په ګرځ دا ډیر مهم کمانډ دی. دلته راغلم دا رنگ دا ډیزاین څه کوم موډیفای کوم دا لیکلې سره کوم اخلم لیکلې ټایم یو من اخلم دا نو واسه صحیح شو. او اوکے می کلک کر سشوان کلیبری ڈان جو آرستا او دارتے ہیں سیٹ ڈیفالٹ کا پاس ورد دونوں لکل موقع. What is computer in what form we use دونوں جو آرستا دا کمپیوٹر میں بورڈ کر دا میں بورڈ کر صحیح شو دا میں بورڈ کر او دا مچکه بورډ میکو وو سورتم چی ریپلیس کما تا چی شي ریپلیس کا ته ما تا واخله کمپیوټر ریپلیس کا کم یو کمپیوټر ها کمپیوټر ریپلیس کا چی ش باندې ریپلیس کا پی سی باندې خو کم یو کمپیوټر هغه کمپیوټر چې دا فون چی شي وسی دا فون بورډ وسی بس نور نه. اوس وګوره کم یو کمه بدلی ګور دای بدل کرتا هغه رتا بدل کو دابل بدل کو دابل بدل کو نور سره لاس وو هو نو سره شنو صحیح شو دا ته پدې یا زورته هم چی یو که باندې شکل باندې نو فارمټ هنجه کلیک کو بیا ټول ته ریپلیس کړو ټول څکلو څکه ټول دا ته فارمټ ته لری کو شرط ته لری کو دا نو خامغه په خاني خبرې دي پوښوي دا ته پدې دا چې شي کارو ریپلیس کارو. ریپلیس ډیر مهم کمانډ دی استعمالي کیږي بل هغه لاندې موږ سره دی سلیکټ سلیکټ آل خو پوهېږي څه کوي ټول خط څه نه کوي که شکل وسي کلیکل وسي کړس کته وایي چې نه سلیکټ آبجیکټ صرف آبجیکټ سلیکټ کوي آبجیکټ موږ سره نشته. اوس څنګه کوم زه لاړم دې نه سودم آبجیکټ هم واغس مثلا شیپ وسي یار بلا چې وسي دا نه واغس. اوس چې زه راشم سلیکټ آبجیکټ باندې کلیک کوم ګور صرف دا سلیکټ کولی شو لیکل نشو سلیکټ کولی آبجیکټ سلیکټ کولی شو دا اوس وګور بس لیکل سره کی نکیږي. بل مون سره دی سلیکټ آل ټیکس وذ سیمیلر فارمټینګ ګور زه دی پی سی باندې کلیک وکړو زه ته دا کوم چې ما کلیک کړی دا سلیکټ چې هر څه کې وسی ټول سره کړل یا ته څه چل مې کو دوه لیکل وکړو دا مې واغستو بولډ مې کو دا مې واغس بورډ مې کو او دا نور مې واغس بورډ مې کو زه تم چې دا کوم ځکه ما کلیک کړل سې کلر ځکه ټول سره کړ پوښ په خبر باندې دا ډېر مهم کمانډ دی. بل سلیکشن پین دې لپاره استعمالېږي مونږ دلته بدرې شکل راوستو یو شکل دا شو مثلا سوته وي دا شکل مې راوستو دا مې بل کاپی وستلا بل مې وستلا اوس ته غواړې څومره شکلونه تاسو ری سلیکشن پین تاسو دا کوي ګور دا غواړې دا نه غواړې دا نه غواړې کو غواړې کلیک وکړ نه غواړې ټول غواړې شو شي ته ټول غواړې هاي شي کوي شو او هاي شو او هاي پوښ په خبر باندې دا دې پرې دا اوس مونږ شي د هوم ټاپ اخري
بس وي سبا ته بل خیر سره انزرت شروع کو انزرت هم تقریبا ډیر وخت نه نیسی یو دو ورځې انزرت ټیپ نیسی یو دو ورځې دا ټیپ نیسی همداسې بیا نور مخکې ځو خیر سره صحیح شوه دا د ستاسو د نن ورځې درس ځان باندې زیات فشار مه راوړئ خپل په حوصله په طبیعت باندې درس